السلام علیکم ګرانو کتونکو، زیم عزیز خان او تاسو ګورې ننداره چینل کتونکو. الله تعالی په قرآن کې وایي چې زه د یو قوم حالت د هغې پورې نه بدلوم چې تر څو پورې هغوی ځان له خپل حالت په خپله نه بدل کړي. زمونږ په دې معاشره کې ډېر داسې سیزونه تاسو ګورئ که مونږ وغواړو نو په هغې کې مونږ ډېره غټه تبدیلي راوستی شو. هغې سره به زمونږ دا سیستم، دا ماحول، دا معاشره ډېره بدله شي. خو هغه طرف ته یا خو څوک سوچ نه کوي یا څوک غواړي نه چې په دې کې زه بهتري راولم یا زه په دې کې تبدیلی راولم. یو دوه درې پوائنټونو باندې زه تاسو سره خبره کوم، بیا پروګرام اوږدیږي، ډېرې خبره نه کوم. په هغې کې که مونږ وغواړو نو په هغې کې مونږ ډېر لوی چینج راوستی شو، ډېر خلکو ته هغه فایده مند کېدای شي. لکه لومړۍ خبره به زه دا وکړم چې زمونږ د بینکنګ سیستم دی یا زمونږ آنلاین چې کوم ټرانزیکشنز دي یا مونږ چې کومې سوداګانې کوو یا شاپنګ کوو د هغې سیستم باندې به زه خبر وکړم. په دې سلسله کې پښتانه چې کوم دي اسپیشلی نو دا ډېر زیات وروسته دي، حالانکه شته پکې یو غټ نمبرز چې کوم دي، یو پرسنټیج چې هغې دا سیزونه اډاپټ کړي دي، هغې په دې باندې لګې دي، کار ته نه پیدې ته نه اخلي. خو اوس هم ډېر پښتانه داسې دي چې هغه د دې سیزونو نه ناخبره دي. لکه زه یو ځای کې داسې به کتلی چې یو غټ سټور به زه په هغې کې سودا کوم، خو هغه ته که زه دو یم چې یاره تا سره د کارډ سیستم شته چې زما د کارډ نه ته پیمنټ والی، نو هغه به وایي نه. که ورته ویم چې ایزی پیسه اکاونټ د سره شته چې د هغې نه ته پیسې والی، نو وایي به نه. نو مجبوراً به بیا زه څه کوم، زه به د هغه نه ځم. نقصان د چا کیږي؟ نقصان هم د دغه شاپ کیپر کیږي، دغه چې کوم دکاندار دی یا سټور دی یا چې هر څوک دی، دا د هغه نقصان کیږي. هغې دې طرف ته اړو سوچ نه کوي. تاسو چېرته کې یو کس، یو دکاندار یا غټ جنرل سټور والے داسې کتلی دی چې هغه وایي چې یار دا روزانه دا خلک مانه ولی ځي، هر دویم کس راځي مانه د دې سیز تپوس کوي، نو زه به دا سیز دلته راوړم که نه؟ خو بیا هم نه راوړي، ځکه زه خپل پرسنل اکسپیرینس تاسو ته ویم. نو د زمونږ د شبقدر سایټ ته دي، پیر کلا کې، دلته کې ډېر غټ غټ سټورونه دي. هغې نه چې مونږ سه سودا راوړو، نو تقریبا چې هر ځلې زه ورځم زه ته نه تپوس وکړم وعلیکم سب اپډیټس هم جوړ کړي دي که نه، وایي نه نشته دی. نو بیا مجبوراً مونږ داسې کوو چې یا به ای ټی ایم پسې شبقدر ته ځي، خاصې شبقدر ته ورپسې لاړ شي، زمونږ چې کوم نزدې علاقه زه خپل ایریا خبرې کوم، چلته ورپسې لاړ شي، ای ټی ایم زمونږ ټولې خرابې، نو ټایم څومره ضایع شي. بل بیا بستا بړه بړې نه غواړي چې یاره زه دې دکاندار ته واپس ورشم، ځکه چې هغه سره د فیسلټي نشته دی. او هر سړی غواړي چې یاره ماته دا سهولتونه ملو شي. او مونږ خو که د پېښور نه راخوشي شو کلي ته راځو، نو ای ټی ایم نه چې کومې پیسې مونږ راغستې، نو چاره نه ته په لاره کې واخلې، نو بدلته کور کې بیاسې ایمرجنسی شي یا نور داسې مسئله شي، نو بیا به مونږ سره پیمنټ نه. نو زه دا څومره جنرل سټور والا چې دي یا دکاندار دي یا که هر څوک دي چې هرې طبقې والا دي، هغې ته زه دا وایم چې یار دا پیسې دا ستاسو سه کور کې زوړندوئ خو نه، خو تاسو یې مخکې چاته پیمنټ کوئ که نه، نو تاسو داسې یو چینل جوړ کوئ که نه چې په ګوره په دې کې رسکم نشته دی. شپاړه ځل خو تاسو پیسې شمارئ چې ورګه نن دومره سیل شوی دی او نن دومره سیل شوی دی، نو خو دې کې رسک هم نشته. بس تا موبایل ته راځي او تیم د موبایل نه بل ته لیږه، داسې به بل ته لیږي، نو داسې یو چینل به جوړ شي، تاسو ته به هم سهولتي رسک پم پکې نه خبې. مونږ زموږ علاقه هم داسې دي، علاقې داسې دي، اکثر پکې اورو په دکان باندې اورو وایي شپاړس لکه روپۍ ته نه یوړې، نو بھائی ته شپاړس لکه روپۍ دکان کې ولیږ دي. په دې دومره اډوانس دور کې ته شپاړس لکه روپۍ دکان کې ولیږ دي. د دې سیزونو نه ځان خبر کا کنه، ته ځان لیږي پیسې اکاونټ هم جوړ کا، ځان له بینک اکاونټ هم جوړ کا، ځان سره د بینک چې کوم هغه ډیوایس دی د ای ټی ایم کوم سویپ چې کوم کارډ سویپ کوي او هغې نه پیمنټ اخلي هغه هم ځان سره کېده. خو نن بینکونو والا خو هر چا له ورکوي، هغه هم ځان سره کېده، نو په دې کې اډو رسک هم نشته دی. نو مقصد مې د دې خبرې دا دی چې لکه که وغواړو نو په دې کې سهولت خپل په ای ټی ایم مخې ته تاسو ګورئ په پہله تاریخ باندې یا په دو تین تاریخ باندې، خو بالکل ته به داخل چرته واده لره راغلی دي، دومره رش ورته. نو یار تاسو لکه بینکونو والا خو په دې کې بهتري راولي نه چې ځان ته یو فاسټ انټرنیټو لګي د هغې ای ټی ایم کې چې پراپر هغې منیټرنګ وکړي، د چوټۍ په ورځ په هغې کې پیمنټ نه. دا زموږ یو المیه ده، مونږ په دې ډېر پروګرامونه وکړل خو په دې څوک غور نه کوي. بهرحال نو چې هغې نه کوي، نو تاسو ځان له لږ سهولت را پیدا کوي چې اوس ته به د ای ټی ایم نه پیسې روباسي، ظاهره خبره ده چې چاته به ورکې. نو خو آنلاین سیستم په دې باندې ځان پوهې کوي که نه، که خپله پرې نه پوهېږئ بل چاته وایي یاره راشه دې زما د موبایل نه، یا پوی کس ته ووایه چې یاره دا پیسې دي دا لږ دې اکاونټ ته ولیږه، نو سهولت. بل زمونږ پښتنو کې یو مسله بله دا ده که زمونږ څومره ریسټورنټس چې دي، هغې ته که تاسو ورشئ غټ ریسټورنټو خو څه نه څه بهتري پکې راوستله، خو لږ واړه چې کمی لږ مډل کلاس چې کمی، نو هغې څه کوي ټوټل به سره پنځه ټیبلې وي، په هغې باندې به شپږ کسان ناست دي او په هوټل کې د دوی د دوی چغې نه ختمیږي. څوک ویلکه روټۍ راوړه، څوک ویلکه کباب راوړه، څوک وایي دله چیا ورکړه.
خبیش پالس کسان پکې څوک داسې منډې وي څوک پکې داسې منډې وي نو دا ضرور ده یار چې تاسو اوس په یو پنځو کسانو ته په شپاړس کسان ناست یې غوبل هم جوړ کړی خ چغې ستاسو نه ختمیږي نه دا تاسو څومره چغې به وهئ خ بیا تاسو یقین وکړئ چې هغه روټۍ اخوري او ته راځي بل ورکې بیا خو به د دیارلس کسان به د یو بل نه تپوس کوي لکه د څو روټۍ وي د ده څو روټۍ وي نو دوی ته دام پته نشته نه چې یار د کس له ما څومره روټۍ ورکړي دي بیا خو په هغې کې اکثر ګنټه به هغوی ته م ولاړې یو بل نه به تپوسونه کوي دلته څو روټۍ ورکړي اکثر کسٹمر نه تپوس کوي ستا څو روټۍ نو بوی کسٹمر ته څه پته یا خو بس روټۍ دا خو دوه زره مسلې نورې دا خو ستا ډیوټي ده په کار چې تا ته پته وي چې یار د کس دومره هغه یوړ یا کبابي یوړ یا سبزی یوړ دا دا دومره روټۍ دي سره هغه ته سپو یا سر دومره بل جوړیږي بس خبره ختمه نو په دې کې کوشش وکړئ څومره ریسټورنټ والا چې دي کې لږه بهتري راولئ ځان کې لږه تبدیلی راولئ یقین وکړئ چې ډېر بدې لګئ چې دا چغې وهئ که نه جالکه دلته یو سو هلته یو سو دې خوا راوړو اوبه راوړو دا وکړه واغه وکړه که نه په دې پیمانه چې ډېر بدې ښکاری مهرباني وکړئ چې دې کې لږه تبدیلی راولئ بل تاسو به کتلي اکثر زمون دا جمعتونه چې کوم د جمعې مونځ کیږي په دې ښاریو کې تاسو وګورئ زیاتر مونځونه دا په روډونو باندې کیږي په هغه روډونو باندې یا په داسې په کولو میدان کې هر سړي ځان سره جانماز راغستی په هغې کې کیږي ایمبولینس به پکې سټکی ګاډي به پکې سټکی خو هغه روډ د پاسه به مونځونه کیږي اوس زه په دې نه یم پوهی چې زمونږ په دې ملک کې دومره ډېر جمعتونه دي دومره ډېر عالمان دي د هغې باوجود هم لکه یو جومات ته دا دومره خلک را جمع کېدل لکه ټیک ته ثواب خو شته چې جمع څومره غټی نو مونږ خو داسې اورو چې یاره ثواب د هغې زیات دی خو لکه اوس د دې دا مقصد مطلب خو نه دی کنه چې ته روډ باندې کې تاسو یقین وکړئ هغه ورځې صدر کې مونږ پېښور صدر کې مونږ په روډ باندې داسې مونځ کوو او چې جمع څنګه ودرېدله مخامخ په هغه روډ باندې چې څومره سکرینونه لګېدلي نو په هغې کې جینکۍ ګډېدلې کمرشلس پې چلېدل که نه نو اخی ښه خو برحال دغه خو یو بیل ټاپک دی دغه خو به چرته یو عالم سره به په دې باندې خبره وکړو خو زه صرف خبره کوم چې هغه جانمازونه چې کله هغه مونځ ختم شي نو تاسو به 99% خلک داسې کتلی چې هغوی په همغه ځي باندې هغه جانمازونه به سنډي نو یار ته ولې دغلته کې ولې سنډي او دومره دوړې جوړېږي که نه تاسو یقین وکړئ چې یو بل ته بیا څوک ښکاري هم نه نو چې لږ اخوا شي یو پنځه قدمه والي خو هلته کې بیا په آرام وسنډه که نه نو دلته کې ولې سنډي چې څنګه دې روچت کړی نه چې بس ته بیا سنډي نو تاسو اوس دا پته نشته دی چې یاره زما دې حرکت سره دې څومره خلکو ته تکلیف دی او چې سل کسانو دا لوبه شروع کړي نو پیمانه وایي چې بیا څه حالات دي نو دا یو مهرباني وکړئ چې کله مونځ وکړئ جانماز روچت کوي نو هغلته یې مه سنډئ لږې سایډ ته یو سئ او هلته کې بیا خو سنډئ خو خلکو ته تکلیف مه جوړوئ ها بل یو خبره بل سره شریک کوم تاسو به اکثر کتلی په دې هوټلو کې یا په ګاډو کې یا په ټیکسي کې یا په دې دوکانونو کې زموږ د پښتنو نه دا سیزونه واتو ښه یو سیز به دې واغوستو شپاړس خو به شپاړس ځل به درته وایي چې یار که نه بس پرېږده ده یار دا دومره حیثیت زموږ شته دی چې چاله موږ فری سودا ورکو یا د له ستو زرو روپو سامانو له فری ورکو او یو له یا دوه له یا درېو له موږ فری ورکو دومره حیثیت زموږ شته خو چې نشته دی نو بیا دومره ډرامو ته څه ضرورت دی بھائی خد نر پشان ہوا ہے جی بھائی دا دومر پیسے جمع کی کہ دومر دالا راکا بس خبر ہے ختمہ پنزیر زل بدرتا ہوئی یار جی مل مشا کنا کر اٹھل کی ضرورت ہے خور درتا بھائی مل مشا کر اٹھتی ہوئی جی خزر زن انستا مل مشو ما نو قسم پخ دے جی اقل تدر سر لاس لگئی او لاس خوی سے کہ جی پیمان چی کتن روان چوی نو اللہ چی کور تدر پسی رازی جی یار منگا سے گپ لگا نو بے گپ سل لگا یار چی نشی پری خو دے یو مہربانی ہو کہ دس از دزان نو باس ہے خا پر ایکشا کی چرتا کی کہ یا پر ٹیکسی کی کہ نہیں درتا بوئی چی کنی نو پرے گا یار چې ما سره نه وای نو خو پیدال بتلم که نه بیا مې تاته څه لویلې نو دا دا سیزونه د ځان نه لږ وباسئ ګوره دا واړه واړه سیزونه دي خو دې سره ډېره غټه تبدیلی راشي او دا دا سیستم به تاسو پخپله موږ بیا پخپله بدلو دا دې له به څوک راضي نه چې دا موږ باندې بدل کړي خبل دا یو خبره بکې صرف ایډ کومه د روټو تنور زمونږ میکسیمم د روټو تنور ته چې ورشي یو ښه شان کپړه به یې د سره ته وکړي شلېدلې بنین به یې په غاړه کې کمیس پی نه یار تا ته چې وګوري قسم په خدای چې زه د پنځه ورځو وګیم شم هم زه به موړ شم ستا دې شکل ته چې زه وګورم خفه کېږم دا خبره کې لږه سخت نه تاسو مهرباني کوئ یار اوس ټیک ته ته وړاغه کې نه ته بیا بار ته څه شي لره وځي خو هلته یو پرده ولګه هلته سایډ ته ناست اوسه نو کپړې وباسې او که هر څه کې خو داسې خو مه کوه چې ته بهر تم پکې راوځي او شلېدلې بنین دي مې او ټول د خولو هم ډکې نو دا خو انسانان خوري په ایمانې به چې تا ته څوک وګوري والله کې دا ځناور هم وخوري خو بس مجبوري ده نو تاسو د خلکو له مجبورۍ نه غلطه پیدا اخلئ نو دا ضرور ده چې د روټو تنور ته ناستې نو ستا به بنیان هم شلېدلې او په سر به دې څښا کپړه هم تړلي او لږ یار ځان کې لږه تبدیلي راولئ پته نه چې دا فوډ انسپکټران دا کوم ځای کې ګرځي دا دې خلکو کې اویرنس ولې نه راولي داسې خو نه ده چې ته سړی اوچت کې جیل ته یې واچ هلته کې حوالات کې واچې پنځه سوه روپۍ زر روپۍ جرمانه پې ولګي او راپرېږدي او سبا یې بیا څښا بنیانه چولې نو یار دې کې لږ اویرنس د پاره هم څه وکوي که نه
دا فوډ والا چې څومره دي سپیشل دوی ته زیم چې خلکو دا اویرنس د پاره تاسو څه کړی دي لږ خوصه وکړئ نن سبا د سوشل میډیا دور دی مهرباني وکړئ او خیر پښتنو ته هم زه دا یم چې یار مهرباني وکړئ دا وړې وړې سیزونه دي ځان کې لږه تبدیلی راولئ. تھینک یو ډیره مهرباني.